सत्य नंदा सिंह जी की जो कम पकार देगा ना नुखेर निकाल सौ बीस थी चार सौ बीस थी दस यो यो मंगो तीन सौ दो कब पक्तों के मंगो जी दिलाएं की दो सवा दरी सवा दो करी दिनों जा कदा का खोगा काटे नहीं चो कम सिद्धू ने दिलाएं जब दस खपल कर दिनों खेर दे अगर दिवी जब पदी टेलीविजन के तो प्रोग्राम को हैबर टीवी ताकि किधर शिकम मलिकों को कत्ते दे मी कम दर मु कत्ते दे मु पदी जिन फोटो को बाली मुंग खबरी गाऊ राधा बच्चे रहा नो द दावम जी मासर अक्सर तो खालू पदी बाली मुनादिरी मुंग कई पदी रा सरदा खबर मुंग कई किया रा پختو دا زوام نه داسې نه ده لکه اوس زه په کور کټ کې ناست یم او زه وایم چې د کیچن کې چمچ پرته ده نو راړم دا خو زما پراخه خبره مې نه کړه زه دې دا وایم چې منډو کې کاشوغه ده راړم زه څه خورم اوس ما څخه یو ټکی شته یو نوم راڅخه شته نو زه دې ولې د بلې ژبې ووایم زمونږ ښکلې ژبه ده لاجوابه ده ډېر لوی لوی اتلانې پیدا کړي دي ډېر لوی لوی خلک یې پیدا کړی دی پښتون ډېر باصلاحیته قوم دی کله چې ورته چانس ملاو شوی دی او راغلی دی نو بیا چا ودرولی نه دی خو ده ته چانس کم ملاویږي مخکې خلک پرېږدي نه اوس زما زه په ټلویزیون باندې ګورم زمونږ د دې سوابه جمشید علی خان په کالجونو په یونیورسټو باندې ګرځي د جینکو په کالجونو په یونیورسټو باندې ګرځي جینکو زه په وینم دا کتابونه مخ ته نیولي دي کمرې ته مخ نه ښیي زما جینۍ خو که په دغه بس کې دي دغه ګاډي کې دي نو هغه دومره پرده کې ناسته دي خپل ملګرو سره ناسته ده نو مخې نه کېږي دي خو بیا هم د دې دنیا وروره په دې کې یو لبره چې د پښتون ښځې له مخ ولې پټ کړی دی ډېر مخ دې پردې لاندې دن نه څه دي هلکه چې مخې پټ کړی دی نو بیا ورپسې ته څنګه دي څه دي ورپسې کالج ته دي ولې ورپسې کیمره وړي څه چل دی پرېږده دا دغسې دی نو دنیا موږ دغسې کوي یو شان کوي نورې دنیا سره چې ټوله دنیا ښځې کولاو مخ ګرځي بدرنگی دی پہاشی دی بے حیائی دا پکی نو اگر دا سی گرد نہیں ہوئی تو پختار دی ہوندا کی اللہ دی ہوندا دا غرض نہ کو ساتھی دا من دی رخ کو لے جبدا دی جب کی من خوبو نہ وینو یو سڑے کشل کالا پ یو دا سی ملک کی تیر کی چی یو ٹکے پختو نہ ہوئی پ شل کالا کی یو ٹکے پختو نہ ہوئی او جی کلے ودی شی خوب بینی نو پ بلے جب کی ولی تا کو بچے تا پھگ رہے دا کی خوب نہیں دی دے تا باپا عربای کی خوب نہیں دی دے خوبونه په مور نو جو کې دي دي نو چې کومه جبه کې مون خوب وینو په کار دي دا غږ می مون ډیر قدر وکړو او دې جبه خو ډیر لوی لوی خلق پیدا کړی دي دې جبه دومره لوی لوی خلق پیدا کړی دي چې محمود غزنوی او احمد شاه ابدالي د دې راوړ دي تر اوسه پورې دي وګوره د انډیا فلم انډرس فلم پښتانه نه لري کا څو په انډیا فلم نه پوری کاږي کې څو خو ویلند دي کاږي کې څو خو ټوک مار دي کامیډین دي قادر خان دی او امجد خان دی دا غبر سنگ دی وته وای تاسو باغ فلم کته دی یا دا اوس دا شاهرخ خان دی کوم دی سلمان خان دی دا ټول پښتانه دی کده دی دنه کې څوک په انډیا فلم نه پوری دا که څوک جانشیر خان دی که جانگیر خان دی دا که څوک اپریدی دی وګوره د لاسو یو له څو پنجابیانو کله اپریدی کپتان یو کله یو خان کپتان یو له پنجاب کې کپتان نشته چې یی لاس دی یو پکې یو پکې پښتون دی نه ولا مچر کړی دا که دې کې ټیلنټ ته د کولې هی تلیفون د بچې د جېبي خبره مې کوله کولې جبه ده د خپلې جېبي ډېر قدر کوي ځان ته نو هم چې انګلیزي مزده کوي نورې جېبي زده کوي د دنیا په دې ټولو ملکونو باندې وګرځي او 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 ځان مناو کوي په دې خلکو باندې پښتون د شتګرد نه دی خلکو په دې اوس ټیم ته وویل دا د شتګرد پښتون د شتګرد نه دی پښتون ډاکټر دی پښتون انجینر دی پښتون پایلټ دی د ژوند په اړه شو بکی د پښتون لاس دی خو اوس خلک په مونږ باندې دغه اوس دمله د نن د ټولې دنیا په سترګو کې پښتون اغزې سر په دغه وجه دی په دغه وجه چې پښتون غیرتی دی پښتون نر دی پښتون غلط کار نه مني پښتون پاج نه دی پښتون بربند نه دی په دې وجه باندې پښتون د خلکو په سترګو کې اغزې دی چې دا نور خلک به سمجي پښتانه دی همدا شي الله دې مونږ دایي په چاند نه کوي الله دې مونږ پښتانه لري او تاسو تمام چې دا ډیر خپل ژوند دی دیر زبردست جوان دی ستاسو را جوان نه دا دیر خپل دی زمون جوان دیر د غریبای جوان دو دیر د نیستای جوان دو ما خپل سره دوره پیسې نه وی
چې مونږه د سرکاري سکول وسه پیسې دي سر بي سي اس به راغی او هغه زمو په لار څخه زمو د کاپای زمو د پنسل د پاره پیسې نه وي مونږ پینځرونو په لار به زمیدارو او زوم دې زمو د بچی د ډیر سبق وایي چې سورہ پیسې د غیمه غلی ولګي دا چې تاسو څخه هم دا خپل مقدمه دا موایي چې مونږ په سرکاري سکول کې دا سورہ لولو خلک کې تاسو ویني دا ټول دې سرکاري سکول دروتی دي د خپل استادانو ډیر قدر وکړي د خپل مور او پلار ډیر قدر وکړي اکثر پلاران مسافران وي او بچی دلته لو پران شي د پلار د هغه سرسور په لنوي کوشش وکړي خپل مند د نران مند دي چې خاون مسافر دي او دلته هغه مور بچی ساتي ستاسو ډیر خپل ژوند دی بچو د ژوند خپل دی د خپل مشران او د خپل استادان استاد دي د روحاني پلار وي د ذهن تعالی نوري او استادان ته مونږ دا ماته استادان نستي صرف سبق خول کمال نه دي چې څو ته صرف سبق خو یو ډیر قابل بږي د نمبر دی والی د ته د ژوند ټولې طریقې خو خیا د ته پاک پلیتو خیا د ته مشر کشر خیا د ته آداب خو خیا دا فلم دل کې پکار دي چې څو دا سه کاغذ اور دی نه کدا دا پروت دی دا سه پکار دي چې په خپل رسولي کې دا احساس نه وي چې بل وته وي دا خو زموږ ټول دا مونږ روح ته پدې مونږ بد خال دا سه پاک نه دا بل ګورو پښتانه خو اکثر د وینم د ګول ګملا کې ناسوارو ورته د ګولینو ګملې یې پکې ناسوارو ورته کوشش کوي خپل ژوند دې تاسو خپل ژوند خپل کوي په خپل دا دا تاسو خپل دې دا تاسو کور دې نه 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 بچي د دا نوې دې دا کو دا خرار دې غوال دې نه خلا دا کله خشا کرا نو کم از کم د لوګو دې زنه نشرونه پورته مراړی دې دې داسې کما کل خلک هم پاتې دي کما کل خلک کتابته په دومره دومره پوځي خبره باندې باندې دومره مسئله جوړه دي لار وای چې زه په دوبای کې مامور وای چې بچې می تللی راغلی ګرام کې لبي کوي او چې د ګرام نه راځي نو پورته به جنگ راړي په دومره پوځي خبره به شار راړي د ورو ورو خبرو نه غټه غټه مسئله جوړيږي کله چې تاسو تک داسې څه مسئله راځه کنه نو هغه هغه ځای مده راکوي خپل پلان سره د ټول نه اول خپل پلان سره خبر وکړي چې پلان ما داسې مسئله راځي کپلار مينو مشر رور سره مسئله وکي هغه ته بیان کوي تر ته بیان کوي کتر مينو استاد ته بیان کوي چې استاد دې پلان کې سره دې خدا ولې دې رور در ماته ولاني دا فلا سي خبره کوي نو پلار باندې د خپل مسئله حل کی په وخت باندې خپل مسئله حل کوي د ټلیفون دور دې ډیر خطرناک شی دې ټلیفون غلط مې استعمال وای خپل ټلیفونونه په واک کې ساتي کله چې ټلیفون دې به واک شنو دا مو وای چې ما ټلیفون وکړو دغه غني څو پټه پوس نه کوي که اوس نه نه پینځه کاله پس بسوک زلمه په هغه کور کې رالوږي او تا نه پټه پوس کې کتاب لا کیو کې مونږ کړه ټې پون کړو خام خام در غي دا مو چې ته بقای راځه بلا مړي دې ټې پون ددا څه وشو نو کوشش وکي خپل ژوند دې خپل د خپل استادانو د خپل مور پلار ډیر قدر وکي خپل کې یو بل سردار دې دس دا ناس ته ډیر خوګوي دا تر ډیر وخت پورې د ماکه لاس پلو ته اوسم ما سره ملاوي چې موږ هغه وختونه رايات کو دی وخت کې باندې نه پويږي کوشش وکړ خو له ژوند به خنه غواړم خو چې نو هوا ما کوم څه به او کته دا ژوند کې باران نه پټې دم او کد ذل نه پټې دم باران نه پټې دم کد ذل نه پټې دم مخې دی ورغلم د نول نه پټې دم او دا نن چې در په درې د دې وجه درته خایم زبو ګل کوالي کې سکول نه پټې او کته دا چې بل عوام چې رانجستر وو کې اچھا وا نظر به پکې ډیر وي رانجستر وو کې اچھا وا نظر به پکې ډیر وي او تعلیم په مینا ورک نو اثر به پکې ډیر وي او هر چا د پکار کې چې سبق په بچو وي وخت دا سره روان دي یو نر به پکې ډیر وي دې د څه دا چې عوام چې د دې سکول سره مناسبت لري کې په څه وته دا چې عوام دي دا دا د وولي یو ټک کنه غرمه وا دا د وولي یو ټک کنه غرمه وا په پیزا کې د دوغو ور یس خورا وا په سړکونو د اورونو درغونه وا د خار لوی چوراها کې باتی سره وا زوم د غسرې باتای او ته ایثارم شنې باتای ته د ولاړ په انتظارم یو ماشوم می غلی غلی راغې خواله د دومر په پګران او شپکاله د یو ترخ نه ایراد ونده یو تیلای و
دا د دغه ماشوم ټول دنیا غي وا په یو لاس کې یې ډبه پکې انګار په بل لاس کې یې مبوز خوارودار او دی اواز لی و نه کړو سپیل نه کړو به کاکا چې سپیل می درته ویل ډیر زیاته مننه کوم ابي سي بيو جهان مننه کوم چې مالې تاسو سره د خبرو مکرا کړه بچو تاسو د مستقبل سترګې پلار دی تاسو د دې ملک د دې وطن واکداران به جوړېږي څوک په در کې ډاکټر جوړېږي څوک په در کې انجینئر جوړېږي څوک په در کې ایم پی اے جوړېږي دا څومره دا خلک چې اوته دي دا د دې دی نه اوته دا کسې ناست یو تاسو په ډېکس ناست کې مخکې به خلک په ډاکټرونو ناست په ټاټ باندې به نه ما د کام د کوم بدبختۍ نه روان ښه روکیږي به چې څوک په بېدرکو پسې ګرځي روکیږي به چې څوک په بېدرکو پسې ګرځي او درانه خلک سپکیږي چې په سپکو پسې ګرځي او زما د کام د کومې بدبختۍ به درته وایم چې څوک رازرمي کیږي په ټوپکو پسې ګرځي او کمدرو او تندرو ښکار د نورو مشغله وه زما د غرونو باز په توت خوراکو پسې ګرځي زه وایم کنه چې هغې ته زه انسان نه وم انسان زما خپل بچي دي هغوی داسې بېوکوپان دي زه ورته بیا بیا وم تاسو ته م وم چې زه زما سپوتان کور ته راشم که نه زه وایم هغه انسان نه دی چې هغه دې کټ ته ختلې دی او دا پېزار یې داسې پروت دی داسې پروت دی ته نه دی داسې ځان ته سم کړه که د شپې تا ته زر ایمرجنسي شوه ستا خېټه خرابه شوه ستا کور کې ډزو شو غل راواړي چې ته راپاسې چې ستا خپې دې پېزار ته بالکل ډایرک راشي دا نه چې ته بیا ګرځي یو کټ لاندې یو ځای پرته یې چې پړی یو بل ځای کې پرته یې چې کور ته لاړ شي خپل مور او پلار سره خپل کارونه کوي دا مو وایي چې زه سبق نه راځم چې لاړ شي کپړې خپلې واغونده وباسه په انګر کې ځوانډې کړه په خپله ځوانډې کړه په انګر کې په انګر کې واچوه اوس خو کورونو کې مېندې ته هم بل لاس یې کارونه کوي زمونږ مېندې خو وي چې کپړې به ووینځلې او نور ته به خورې کړي بس بیا به مو واچوي اوس خو ستاسو کپړې چې ووینځلې شي نو هغې سره بیا له وینځلو نه وروسته بلا ټیم پی لگی بیا پریس کئی او ویسری کئی او کالر دل ادا سی کئی او دل امن دل ادا سی کئی اس کو ساتھ تو بلا بلا کارون جی نو کوشش کوئی دا مو آئی کور که یو ماشوم را پاسی دا او مور یو آت دا آگی سر ساروی دی آگی سر ماشومان دی آگی تا نور مسئلہ دا آگا بیمار دا لار نیشتے نو پا دی سڑے بد نخ کری که کور یو لوخ کنگال کی یا لگ زرگ اندر کی وار که زلگ دا سپاکم زخپنا کور کوم د غوا سوپی را واخلم کول دغه کې واچوم بیا بیا ډکه ګاډي نیر خوا ته راولم روزانه راولم دا د عزت خبرې دي د خپل کور کارونه کوشش کوئ چې په خپله کوئ زما خپله زموږ کره یو جنی کار کوي زما د بل چا د ناس لوښې وینځل نه یې خوښوم د خپله کوشش کوم چې زما ښځه ډوډۍ پخه کړي هغه موږ له وکړي هغه د کور بندری بندری یو بل په دغه باندې د وخته نه پوهېږو نو تاسو دوم دا وایم چې خپل مور پلار سره په هر ځکه ورسره کار کوي کله چې خپل دکان کې دی چې په کار کې دي دا لړ شي خپل کار برابر کی ځان برابر کی خپل لاو کې بیا لړ شي چې دکان کې دی دا کې د تجربه مو شي د صفه بازار کې خلک راشي د پلار پر روزګار باندې پوهي سبا هغه ته لګا اسانه هغه ته اسانه او پلار مو چې دما بچي دي دما پتی دي پلارم ډیر زیات مهنتونه کوي او مین ډیر مهنت کوي د خپل مین ډیر قدر کوي ګوره مور په دنیا کې دومره لویه عظیمه رشته ده عظیمه رشته ته دي اوبه دوی که اوبه او چا ته ووایه دا میتیازي دي وایه دي دی کینه نو هغه به مړ کړي خو هغه به هغه دی کینه دي خو دغه میتیازي چې ته وکړې نو د شپې ښه مور ته دې ښه پته دې میتیازې وکړي نو هغه ستا د میتیازو له پاسه اوده شي او تا بوجي ته ته کې وایي چې دې ارام وکړي نو بله یو خبره کوم موږ اکثر دلته زمون مشران چې زمون پلار زمون نیکه چې دې بوډا شي بوډا نو بیا دې نه پوي نو ما جون خو دې نه پوي غلط کار کوي لا مخ په لوګي دې مخ وې خو مشر ته خدا دې شي کولې هغه خو پلار دې هغه به کوي غلط هغه به نور بیا غلط کوي خو ته ودې دې نه تور دیار یا چې دې اوس دې ته عمر دا فلې دې به دا فلې کوي دا اکثر دې په کورونو کې دارو نه راړي نو یو خو مړه وای پلار وای موږ به سړی به دارو راړي نو ایته څه ورو کې خونی ته خونی کې به درګر وو پال نه کې او دا غوسی ودا کوي پلار له زوب سپیړ نه شي ورکول دا که سپیړ دې ته پلار به دا خبرې کوي دا سپیړ له پلار نه ښه
چې یو خو د دې دا مسله جوړه کړې ده، هر وخت به بوخ بوخ کېږم در د وروڼو ته پالوم نه کوي او بېګاره دا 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 سپیره ده. پلار ده پلار ته چېرې داسې خبره مه کوئ، مشر ته چېرې داسې خبره مه کوئ چې هغې باندې د هغه غړو دغه کېږي. کوشش وکړئ ښکلی ژوند دی ستاسو، دا ډېر ښکلی دی، انجای کوي د دشمنو نه د نشو نه د غلطو کارونو نه ځان وساتئ. جیمونه کوئ، سهار وختي پاڅئ، دونه وي کوم سړی چې دا خپل وجود جوړوي که نه کومه لږ دی به غلط کار نه کوي. د ته پته لګي په غلط کار، په نشه یا په نور غلط کار باندې زما د وجود خرابیږي. نو کوم سړی چې وجود جوړوي، وجود یا جیم کوي یا سهار وختي پاڅي اکسرسایز کوي دونه وي، دغه د انسان دپاره ډېر زیات ضروري دي او د ماشوم دپاره ډېر ضروري دي. یو خبره ته بله کړو، سپرلی دی ښکلی موسم دی، که څوک وایي چې زه دې ټول عمر کې ګنجې کېږم نه، نو سر په چاړو خورو. سر خورول سنت دی، او کال کې یو ځل سر خورول ډېر ضروري دي. نبی علیه السلام به په کال کې یو ځل سر په چاړو باندې ګنجې کو. نو چې کله سر ګنجې کې ته که نه، او د شړشپو تیل لګي نو دا ویښته مضبوط شي. نو ټول عمر کې به ګنجان کېږئ نه، چې الله یې ګنجې کړي نو ټول عمر بد ښکاري، او چې نایي ګنجې کړي نو یو هفته بد ښکاري. ښکلی ژوند دی، انجای کوئ. ډېر خوشحاله شوم چې ډېر په احترام ناست دي، زما خبرې مو واورېدې، ډېر استادان ناست دي، ډېر ډېر زیاته مننه د عاجز صاحب د بیکار کیمپ څخه. یو جهان مننه کوم استاد، څه خبره څه سوال کول غواړي، داسې څه خبره څه دي هغه څه خبره وکړم، یا څوک څه شعر تپوس کول غواړي زه وکړم، څو تپوسونه پښتو تپوسونه وکړو. کمیس دې ته سوی کمیس بده وی پښتو کې سوی پښتو کې کمیس ته سوی پیمنای وته وی زبردست دې ته پیمنای وی پیمنای وته وی پیمنای وته وی ما وخت یا خټک په ما اکثر وی کې دا تاسو په یوسفزی دی پکې د ماینه داسې زما چې سبق وي نو هغه وخت کې په زمونږ په لسم پښتو کې که نه هم پښتو کې هلته یو جینای وه نو یا پیمنای وه داسې خبر وه پکې کې پستا تر ګلاندې بچې شوې که نه که کاغه نازو نازو راشي او ما سره په خدا شي او نازو په داسې بریکر پی جنی بریکر پروڑ بانی کی سوی پختو کی وجہ درینجا کو تو زبردست ہے کہ دا قابل لے لے درینجا کو تو او جمپی جمپ دا سوشل میڈیا استعمال ہے جمپ تا سوی پختو کی جمپ ٹو ٹو ہلے دا ڈیر قابل ہے ڈیر استاد دا سٹوڈنٹ ران پختو ولے وردی دا ڈیر خوشحال ہوں دے دینے دے دا فی پختو وردی دمور جمع سلا مندی او د ترګا مسله ترونه او د ماما جمع ماما ګان ډیر خلک ترګان وي ګوره او ترګان د ما ترګان وایي الی کدا خو ډیر قابلان دي ډیر ډیر زیات خوشاله شوم چې آپ پرینو مو بیا بیا دي آپ پرینو ما دي د ډیر خلکو نه داسې ته پوښتنه کړې دي د ترخ دي نسوي پښتو کې چاچی اردو ده ترور نه وای ترور د پلار خور ته وای چاو وای دی دی چاو وای روندار ضرور خو دی ته وای تندار چاو وای تاو وای زبردست تندار ته وای ما په خیبر پیو کې د لوی لوی پروډوسران نه د تاسو کړو چې هغه پښتو جواب باندې یو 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 نیم یو نیم لا ګروپې د میاشتې تر خاق دی هغه وی چې اکی ما چې اکی خور دی مونږ ته په دغه چاکی خوله په میتخان نه د لوی لوی خلکو هغه نه دانه ورته وګوره هغه وایي تندار د یو سړي چې دوه ښځې وي خپله کیسې وي او د هغې زامن یو بل ښځې وي بنځي دا بنځي دی او دا بنځای ده. وګوره زموږ په ژبه کې د هر یو څیز خپل خپل نوم دی، خو اوس پښتانه هم چې خپل علم ظاهرۍ نو نیمه انګریزي وایي او نیمه اردو وایي او نیمه پښتو وایي. زه خو ستاسو ډېره زیاته مننه کوم د لسم کلاس دا ټول د لاور دي د بل دې پېښته یا روسین تا امیر شاد مې بوبو او په لاور کې ډیر خخه او ګلستان بابا په شان دی او دا کې خلک تیر شوی دی چې دې کې ډیر لو لو خلک تاسو څخه هم تیر شوی دی او زمونږ ډیر خپل سیمه دا او ډیر خوشاله شو والله چې ډیر زیات خوشاله شو و هم چې ټي وی کې مرسته کوي د ټول ترانه مودل کې پروګرام وکړ چې هغه دوه هم تیر راځي زمونږ بچو له دغه پښتو وردی
داغی بوډاګان لاګي پښتو نه زم دما بچو نه پښتو ورني اپری وام بیا بیا اپری وام بخنه وړم د خبرې دی یاد وي کیپ سے ډیر خبر داسې خبر را لې شي به نو ما دې رات کوم بچو خوشاله اوسې دې سے یو جان مننه.